روغ خلق په دنیا پسې دنیا ورانوي ګوره. روغ خلق په دنیا پسې دنیا ورانوي ګوره. دنیا چې ښایسته کړی دا کردار د لیونو دی او د ژوند ټپه چا پورته د دې غر د سره نه کړه. د ژوند ټپه چا پورته د دې غر د سره نه کړه. د ژوند ټپه چې کیږي یک هزار د لیونو دی. زمونږ ډېر خوږ ملګری اکبر حسین ته خواست کوم چې راشي استاد سره یو څو السلام علیکم. په نامه د هغه رب می ابتدا ده چې زه د محبت سره اشنا کړم. بیا درود په هغه لوی هستی وایم چې ذکر په یاسین او په طه کړم. یو څو شعرونه ورته ووایم. څومره ډېرې عقیدې شوې، بې قرآنه فیصلې شوې، بې وادې مسلمانان شو، په توبو پسې توبې شوې، د یو بل مخالفت شو، مختلفې نظریې شوې، انسانیت او تعلیم هیڅ شو، ښه د هر څه نه پیسې شوې. یو غزل: سپک بشي، خپه بشي او خوار بشي، ډېره مینه مه کوه بیمار بشي. سپک بشي، خپه بشي او خوار بشي، ډېره مینه مه کوه بیمار بشي. دلته دروغ وایه مزې کوه، دلته رښتیا مه وایه په دار بشي. کله چې د بخت آینه ماته شي، کله چې د بخت آینه ماته شي، ناس په جومات کې سنسار بشي. کله چې د بخت آینه ماته شي، ناس په جومات کې سنسار بشي. ته چې څومره ژوندی قدر مه غواړه، ته چې څومره ژوندی قدر مه غواړه، مړ شه د تمامې دنیا یار بشي. ته چې څومره ژوندی قدر مه غواړه، مړ شه د تمامې دنیا یار بشي. دغه شان لړل تپل کوه، دغه شان لړل کوه تپل کوه، سم کارونه کې ګناهګار بشي. نور هم د هجران سره ګډ وډ شولې، نور هم د هجران سره ګډ وډ شولې، ما خو ویل ګوهره توبهګار بشي. ډېره مهرباني.